बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पनन्ने वीडियो की वजह उससे चल खैमत यो डिजाइनिंग ट्राउजर बस तरीका गंडल की नाराजी चकपले वीडियो शुरू को दामा से कही फ्यूजिंग हो दामा पर फोर फोल्ड बांधे फोल्ड को पिनसे नहीं से दगी पैसा बांधे बदा तासु होने से मां 9 इंच निवल ले खैर देख लग इजाफी शो इजाफी दिशी खुच कमी गी ना और दे के बदा सी लाइन राख गई तकरीबन पर आधे इंच बांधे भाई वो लाइन पे के राख गई और अगे नरुसो पदे के तासु निशान न वो लगे हुए कस्तासु लुई लुई राउंड न वर कवल खोखी डिजाइन नो बिया तासु पकी लुई राउंड नो पैसा निशान वो लगे हुए और को दरमियाना खोखी नो दा तकरीबन पर 1.5 1.5 इंच पांदी बा तासु निशान वो लगे हुए यवनी में इंच पांदी और पागे के बिया तासु गुलाई वर कई दस राउंड शेप वाला राउंड न बजोड़ को नो कता सुन दा पखपल सही ने जोड़ेगी दा राउंड न अक्सर दाई चलास की ड्राइंग फिनिशिंग नहीं नगो बिया दा राउंड नखुली ने शिवर कवर एन तासो पे ढकन द से शिरावा ले ढकन तासो रावा ले यो गोल चाहे द क्रीम ढकनी या द बोतल ढकनी और पागे बांधे कौन वन राउंड न बवर कई न दा गोलाई भी सासु न पी सही लाड़े शी जमा पे लास्ट ट्रेन दे नुमा डायरेक्ट डायरेक्ट राउंड ने जोड़ कर दी उस दा राउंड ने चीरी दा पकेंचे बांधे कटिंग कई दा राउंड न पदा तरीका मुकम्मल कटिंग की दे नरो सुपदी बांधे मा चेक मशीन सिलाई लगावल वा पगट टांका में लगा लगावलो چې تاکي اساني بیا کولاولو کې کنن تاسو چې لګوي غټه ټانکه او په لګوي چې کله سپړې چې بیا درته پکې اساني نو دا راونو نه چې کټ شي دا غنه رسو بیا ځا غټه ټانکه چې کومه ده سلای غټه هغه بز کولاو کوم د دې دا فائدې چې کله دا سلای تاسو ولګوي نو فیوزینګ چې دی نو هغه بیا مخ کې رستو کیږي نه کټینګ ډیر فینیشینګ سره زی او چې کله دا سلای په ونه لګي نو هغه رسو بیا چې کټینګ کیږي نو فیوزینګ چې دی په لاس کې لازمی اخو دی خو کیږي نو دې د پاره په کار د چې تاسو په پیله یو غټه ټانکه ولګوي دغه نروس بیا چې کله کټینګ تاسو وشي نغه ټانکه ته نو سپړی دغه ټانکه وز دغه دز سپړم ته نه د دې نروس ودا بیا موږ په کپڑا باندې چپکاو کو نو دا یو ماسک کپڑا دا او په دې باندې په پیله سری او ټول سلوټه ته نه ختم شي بیا په سنټر باندې دی ل فولډ ورکو او دا اغه نروس تو چې دین په دې کې موږ خپل فیوزینګ چپکاو کو بن سایډ دې دا مخ ته راولو او دا غون غون راونو چې موږ کم کټینګ کړی دی دا کټ ورک سایډ چې دا به دې بن طرف ته راشي او دا سټریټ سایډ چې کم دی دا سیده پټی دا به کولاو طرف ته راشي پس یو چې دې کنفیوزینګ دی پاره باندې سټریټ کټینګ سایډ چې کم وو پاره باندې موږ بنی منی مینچې باندې فولډ ورکو دنه طرف ته به راواړو او پاره باندې به سری وو خو به دا سلانه کینو ما دا سی پټیا نه کټ کړ دی تقریبا دا یو یو انچ والے پټیا نه دی او دا چې دا بل دې طرف نه را دنه تر امات کو لګو دلته نه را مات کو او بیا دا سر ابرخ کو او دا غیره پاس بیا موږ سلایا نه ولګو دا دا غره ما یو پټی سلای کړه په دغه طریقه باندې و تاسو نورې پټیانی هم سلای کړئ او دا یو ما تاسو ته خیله دا نورې ما دې مخینه تیاری کړی شي نه او وس چې دینو په دې کپڑے باندې ما چې کنفیوزینګ کې راوندونه کټ کړیو هغه ما تاسو ته خیله دا ما په دې کپڑا باندې چپکاو کړل او وس چې په دې باندې بس سلای یانی لګو پہلا پہ مائی وسیلا ہے وہ لگا ہولا چھ کپڑا آوات دیو تے کی گینا کنٹرول کی وہ زدی نروس تو پی وسیلا ہے سلا گاما اور چھ سمر راؤنڈو نتلی پا دی راؤنڈو نو باندی بزی چھ کم زیکی راؤنڈ ورکا ہولی آلتا کی وہ بوٹو چت تے ستن بے کتا وساتے دلتا کی وہ یو ٹانکا والے بیا با راؤنڈ شروع کئی एक्स्ट्रा चीज सुमर कपड़ा दाग बद सिलाई ना बाहर तक कटिंग के कम कम नोकुन है जिसे मंगा बद अगर नोकुन हो बांधे बा कट वाले को उतर देना पोरे चिप फोल्डिंग की आसानी सिलाई ने जमुन पदे बांधा कर दी वाला के दली
او کټونه په کوم ولا کې د چسمره سمره راوندونه ور کړی نو ایز چې کوم ګټونه دی په دې ګټونه باندې با کټونه ولګوي چې فولډینګ کې بیا اسانی هغه دې ټول کټونه ولا کې دل اوس په دا کپڑا چې دا بدن نه وتا راسي ده کو ادا زمنګ دغه دې سلایانه وشولې په او چې څومره دا کورنر وي دا دغه دې مارا وسلې نو دا دې باندې به تاسو اسری ووي دغه دې دا یو ما تیار کړ نه او په دې باندې ما اسری وول نه دا خو به اسری مخ خپل نه سه خو بیا هم اسری پی ووي نه نو څه وز دا مونږه پنسې سره سلای کو خو دغه نمخ کې ومنګه دا ډیزاینینګ تیارو دو انچ پټیانی به تاسو کټ کې په اخبار باندې په کمپیوټر پیپر یا شیټ باندې چې کوم شتا اوس کوي هغه ټیم باندې تاسو پخې کټ کې ما په دې کاغذ باندې کټ کړ دي دو انچ دی چوڑای دا او لمبای چې دا تقریبا د دې ما یې خره 19 انچ تاسو به د خپل پنسي عمر دی چوڑای به د خپل 2 انچ دی او لمبای چې دا چې څومره تاسو پنسي چوڑای نو کله کې نو لګي کې دی که پنسا غا کلا وڑی رین کلا وی کې دی ما دا غدی دومره خې د خپل د پرتو په حساب باندې چې څومره زوم پنسا دا غي په حساب باندې چوڑای خې دا او دا چې کوم پټیانی منګ د غدی تیاری کړو دا به یو ځای ونی سودا سي نه چې په یو ځای لیکټ کوم دای د وخم په کې بچتی او زروم کټ شي دا په یو ځل باندې غدی زمنګ دا دومره ډیره پټیانی کټ شولې یو یو پټی چې کټ کو پغه کې ډیر ټیم لګي او ما څه کوي کار ډیر زیات تاسو لپاره ویډیو ټیو جوړولو کې هم ډیر ټیم لګي نو دا هغې د بچې زه کوشش دا کوم چې په اسانه طریقه کار وشي او زر وشي دا دغه دې ما ټولې پټیانې کټینګ کړلې داسې زر هم کټ شي او په اسانه باندې هم کټ شي په یو سایز باندې دا ما دغسې سټریټ پټیانې کټ کړې دي او دا به زه دې کې ولګم قریب قریب به یې لګم سټریټ پټیانې به ځي هغه نه وروسته بیا دا منګه د ډیزاینینګ سره جوائن کوو یو پسیبل بل پسیبل به دا موږ ټولې پټیانې تر مخې ته پورې ولګو دا د یو طرف سلایانې دغه دې پټۍ باندې زموږ ولګېدلې او دا د دویمې پنسې پټۍ ده د یو طرف نه سلایانې شوې دي اوس پکې زه دویم طرف نه سلای لګم خیال دا کوئ چې دا کګوالې نه کوي چې نه دی وته راځي نه اوته ځي بالکل سټریټ لګي دا یو پټي سمون تیار شو په دغه طریقه به موږ د بری پنسل پټي تیارو دا پټي پورا سمون سلای شولم اوس په موږ دې پنسل د پاره چې کوم کپڑا راغستې نه نو په هغه کې به سنټر کټ ولګو دا د کټ چې دی دا د پټي سنټر هم دا دغه د نشان ما لګول لې نو دا به دلته نه په دې باندې سي دا سي د کاغذ چې کوم د ساده طرف ته په دې باندې ومنګ د بغیر فیوزینګ والا سایډ کې دوه سلای په ولګو دا پټي زمنګ دې دې سره سلای شو اوس دا کپڑا چې دا موږ په دې د پاس سره واړو دا پټي زمنګ تیار شو ډیل فینیشینګ سره زمنګ سلای ولګېدل اوس په دا چې دا بس د پنسل سره سلای کوم نو دا به دا سکیک دوه پاده انچ باندې بخپل سلای ولګو دا خیال پهل په سلای لګېدل دا اغه نه بدن ته سلای لګي چې بیا به زنګ سلای پکې ښکاریږي نه دا غره پنسل سره موږ ډیزاینینګ پیس چې دا جوائن کو اوس په دې د پاسه لب سلای ولګي دا زموږ ډیزاین تیار شو او ډیر خپل برابر راغلې ګټونه دا چې څومره دی راوندونه په یو برابر باندې تللې نو امید دي چې دا کلاس په تاسو ډیر په خطرې کې په سمج کې راغلې تاسو هم ځان له دغه سي ډیزاینینګ ټراوزر جوړولای شئ د دې نمخ کې یو ټراوزر چې دی ډیزاینینګ هغه طریقې ما تاسو ته په خپل چینل باندې خیل نه او ان شاء الله د دې نمخ ته به نور ډیزاینینګ ټراوزر چې دی دا هغه طریقې بم زه تاسو ته په خپل چینل باندې خایم او که تاسو زما چینل تر وسه نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیئر کړئ چکم خلک زده کړه واړی په کور دننه
او بیل آئیکن دباو کو چدار نئی ویڈیو نوٹیفیکیشن تاسو ته په وخت ملاوي گی او ډیر محنت کیږي په دې ویډیوز جوړولو باندې خو چې کله تاسو خو ریسپانس راکوي نو انسان بیا نور لوي چې زه نور محنت هم کوم چې کوم کار تاسو خو خوښوي لایک کوي او چې په کوم ویډیوز باندې ویوز زیات وي انسان لا خوشاله شي چې خدای زه محنت کوم خدای زما کار خوښيږي نو امید دی چې تاسو به مخې ته هم زما چینل سپورټ کوئ لایک سبسکرایب او شیر چرته هم هیر نه کوئ انشاءالله بیا ملایږو په خپل نوې ویډیو کې یو نوی کار سره تر هغې پورې د الله